سلام مینا محبت د لیزه یوټیوب چینل ټول مینا والو ته خدای دې وکړي ټول جوړ روغ اوسئ. قدرمنو، لکه څرنګه چې تاسو ګورئ، دا په 20 کالو کې لومړی ځل دی چې د بیسودو پل یا د بیسودو سین وچ شوی دی د وچکالي له امل دی. له دغې سین څخه د بیسودو شاوخوا زراعتي ځمکې خړوبېدی چې دا به یو ډېر منفي تاثیر ولري. نو د دغې سین د کېدل له څو اړخونو څخه مثبت تاثیر لري چې هکټارونه ځمکه د بیسودو په دې باندې خړوبېږي. نو د دغې سین د کېدل د ځمکو لپاره، د فارمونو لپاره، د خلکو لپاره مختلف ګټې لري. نو مونږ دعا کوو انشاءالله چې دغه سین بېرته له اوبو څخه ډکه شي، د افغانستان څخه د وچکالي خامې شي.